السلام علیکم ملګرو څنګه چلې خیر تاسو برابرې ټول دا زما سره دی فراز دا دی ډاکټر عدنان او دا دی ډاکټر اعزاز زما یو خوږ ملګری ریډیولوژیست موږ نن یو چوټا سا پروګرام د ځان لپاره کړی دی چې هغه دا زموږ سره د ګازرو حلوا او دا ولې ځکه چې د موسم ریمانډ مو او بل دا چې زما او د عدنان چې دی دوی سره اخرنۍ ورځې دي الحمدلله زوم ګریویشن دې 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 ملګروم دا ډیماند کولو چې تاسو راشي زوم سره دا محفل ډیر مزدار او سپیشلی ډاکټر اعزاز چې دی ریډیولوژیست زوم لپاره پخپله پخپل لاسو باندې دا ګازر د حلوا تیار کړ ډیر مزدار ده نو زوم سره اوسېږه ان شاء الله پر د ویلاګ کې به تاسو سره ملاقات کوو صحیح ده دکان زما برابر ده شیخ مالک خوړه